بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذا قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون صدق الله العظيم. الله فرمي وقطعناهم منغ جدا جدا اكلا وقطعناهم منغ جدا جدا اكلا سوكم جدا جدا اكلا هم دا بني اسرائيل وقطعناهم من بني اسرائيل جدا جدا اكلا اثنتي عشرة دولس اثنتي عشرة عشرة لسو توي اثنتي دوو توي اثنتي عشرة سو دولس اسباطن ڈلی اسباطن ڈلی امامن لوئی غٹی سواتیا نا تھا لوئی لوئی امامن اسباطن ڈلی امامن لوئی و اوحینا امنگ وحی اکڑا الى موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا اذ پہاغ وقت کی استسقاہو چی ددن ابو غختی قومو دد قوم استسقا پی جانے گا نا صلاۃ الاستسقاء باران غختل اذ پاغ وقت کی استسقاہ ساقی لفظ ہم دے نے ساقی ساقی استسقاہ کلے چی ابو اغختی موسیٰ علیہ السلام نہ قوم ہوں ادہ قوم س حکم س وہی متکڑ و اندا وہی چی اضرب اوہا بیاسا کا پخپل امسا باندے الحجرہ اغا کانے فم بجست پس جاری شوی فم بجست روانی شو جاری شوی منہو ددغی کانی نا اثنتا عشرت عینن دولس چینی اثنتا عشرت دولس عینن چینی قد عالم کل ناس مشربهم ہر ڈل خپل ول پی جندا ہر ڈل خپل لختے پی جندو ہر ڈل خپل دو بوزے پی جندو ہر ڈل خپل مشرب پی جندو ہر ڈل اغا خپل چینے پی جندا کل اناس قد عالم پ تحقیق سر پی جندا کل اناس ہر ڈل مشربهم خپل زید عبود اس کو یا اخبل چینا وظللنا امون سور اکلا علیہم پدی بنی اسرائیل باندی الغمام وریز وانزلنا او نازل امکلا علیہم پدی باندی المن والسلوى دا پی جنے دا تو منو سلوى المن تورنجبین والسلوى ومڑزان کلو خوری من طیبات ما دا پاکو اغی سزنونا من طیبات ما دا پاکو اغی سزنونا رزقناکم چمونگ تاست درکڑی وما ظلمونا امنگ ظلم نہ اکڑے ولیکن کانو خو ادا خلق دا بنی اسرائیل ولیکن لیکن کانو ادوی انفسهم پخپل زان باندی یظلمون ظلمی ظلمی کو یظلمون ظلمی کو و اذا قیل لهم هر کل چدی بنی اسرائیل تو ویل شو و اذا هر کل قیل او ویل شو لهم دی بنی اسرائیل تا اسکنو تاسو اسیگے اسیگے اسکنو تاسو اسیگے هذه القریہ پدی خاریہ کی هذه القریہ پدی کلی کی وکلو او تاسو خوری منها دی کلینا یا دی خارینا حیث شئتم سوخ چستاز خوخش یا حیث شئتم چرتم چستاز خوخش وقولو او تاسو وای حطتن چې خدای زمون گناونا معاف کی وقولو او تاسو وای حطتن زمون گناونا معاف کی خدای ودخل البابا او تاسو ننا وزی ودخلو داخل شی البابا پا دروازه باندی سجدن د سجدی پا حالت کی ادخل البابا تاسو نن وزی په دروازه باندې سجدن ټټیدون کی بس دې په حالت نغفر لكم مونږ با بخنو کو تاسو د پاره خطیئاتکم تاسو د گناهونو سنزيد او مونږ سیواکو المحسن زرد جون مونږ سیواکو المحسنین د نیکو کارو خلقو د پاره فبدل الذين ظلموا فبدل پس بدل کلا الذين اغه خلقو ظلمو چې ظالمانو منهم بدی بنی اسرائیلو کې قولا وینا مونږ چې کوم خبر دی تکړه واغه بدل کړ فبدل الذين پس بدل کړه غ خلکو ظلمو چې ظالمانو منهم بدی بنی اسرائیل کې قولا اغه وینا زمونږ غ حکم غیر الذي
غیر دا اغی خبرنا دا اغی خبرنا جدا دا اغی خبرنا ہٹ کر غیر الذی نہ اغ خبر غیر الذی نہ اغ خبر قیل لهم چی دیتا کم ویلیش ہوا قیل چی ویلیش ہوا لهم دیتا فارسلنا منگا اولیگل علیہم پدیبان رز ام الیگو علیہم پدیبان رزن عذاب من السماء دا اسماننا بما کانو یظلمون زکا چی دیو ظلم کو ان کی بما کانو پا سبب دا اغسی یظلمون چی دی ظلم کو دا آیتون مبارکہ مخ کے سورت بقرہ کی تیر شوی او آسان آیتون مبارک دی استاز دا پارا آسان دی دا ماغن تکی سڑی دا پارا دیر گران دی صحیح ہے استاز دا پارا آسان دی مسئلہ سا دا اللہ جل شانہو اواقع بیانی چی دا فرعون ہمگا غرق پا بحر قلزم کے پا دریاب کے او دی چې د مصر نه په دې بحر قلزم باندې وړي دی خو یو بل علاقه واغې ته به مقام تیه څه مقام تیه تیه د علاقې نوم دی دغه طرف ته دی وړي د الله جل شانو فرمایل مخکې دا واقع ما تفصیل سره کړی ځکه ډېر تفسیر به پکې نه کوو ښه ځکه درې آیتونه مبارکه مې وي الله جل شانو فرمایي چې دی ته ړومبی مسله دا وه چې دا بنی اسرائیل دا حسدیانو دا حسد بندوبست میں مولا کو چی حسد انہیں کی دخبل دویم دی تو دوبو مسئلہ و آغا میں مولا حل کلا اللہ جل شانہو فرمائی چی دی تو خوراک مسئلہ و آغا میں مولا حل کلا دی تو کور مسئلہ و آغا اور یز میں پیراوست آغا میں مولا حل کلا خوراکون عرصے میں مولا ورکلا خدی بیام ظالمانو بولے زکہ جدید ما یو حکم کھڑو چی تاسو آغا پلان کی علاقے تا زید امالقہ و آغا خار تا دی چی کم زید غختو اوی وی چیر مونگ لدا مڑزانو دی دغرا تڑو ہو تو رنجبینو جنت تی خوراکون را تڑو ہو جر تو پیاز شوتل میں پکار دی اگر شوتل لچبیات لنا اللہ جل شانو تو فرمائل چیدہ عمال قوا علاقی تزے ناول خوی جہاد نکو تلات شای موسیٰ علیہ السلام ستارب دیزی و جہادو نا دیکھئی دوے میں دا خبر اکڑی وا چا اللہ جل شانو تو فرمائل چی ورزی التا سجدی بولا گوی اللہ جل شانو تو دخپل گناہونو دا پارا با معافی غواڑے دخپل گناہونو معافی غواڑے دا اللہ جل شانو دے التلاڑ دیوی نا پا معافی ایسا کہ انگلے غنم جوار رہا کہ ان پا معافی معافی ایسا کہ زمان سکا رہا اللہ فرمائی دا دون ظالمانو گنا زمان ہر وینا دی بدل کڑی زمان ہر حکم بدل کڑی اللہ فرمائی آپی بیا عذابون راو سر تباہ و برباد میں ختم میں رزیل قوم وقطعناہم زدا و خلاصا وخا دا غا پس تا بحر قلزم نپس چکم واقعی شوی بھی گنا دا غی خلاصا اللہ جل شانو ذکر کئی دا تفسیر کو لگ لگ خامنس کی اذان کے بھی اوکو تفسیر کرنا اذانوں کا ذبیہ بتفسیر طعناہم اثنتی عشرت اسباطا امما وقطعناہم قطع بیجنے ٹکڑے کول قطعناہم جدا جدا کڑا دا بنی اسرائیل اثنتی عشرت دولس اسباطا ڈلے امما لوئے غٹ ڈلے ہم تو سو جوڑ اکلے دولس دا اللہ جل شانو ڈمبے احسان ذکر کئی پا بنی اسرائیل باندھی پس دا اغین چ بحر قلزم کے اللہ فرعون ہلاک غٹ مسئلہ بنی اسرائیل تا دا حسد وا اس دا حسد حسد مسئلہ دی داوا چدا بنی اسرائیل تا استما ویلو چدا دا حضرت یوسف علیہ السلام والسلام سوری دا حضرت یعقوب علیہ السلام نسلو چا نسلو دا یعقوب علیہ السلام دولس بچیو اور دولس بچوں نے دا دولس قبیلے دا جوڑے شیوی نہ اللہ جل شانہ چسنگ دی دمخ کے نہ دولس قبیلے وی التے والے تمام انتظامات تا دولس قبیلوں مطابق ورکڑا تا دے دا پارے چی دی دے یو بل سرا حسد انہیں ٹولی یو شان کلا دا مطلب نہ وقطعناہم منگا جدا جدا کلا دا بنی اسرائیل اثنتی عشرت اسباطا امما دولس ڈلی دولس ڈلو کے میں جدا کرو دا ڈلی ڈیری لوئی لوئی ڈلی ہوئی لکھا دونوں زمانت یا رشے وہ دونوں غٹ نسل دے یعقوب علیہ السلام دے دا پارے چی دی حسد نکی دا یو احسان بل و اوحینا یار دی ایتون مبارکہ کہ یو نحوی بحث دے او بل یو بحث دے پکڑے رجیبا دل دا چکم ایتون مبارک دی او پس سورت بقرہ کی چکم ایتون مبارک دی پا دے کہ او پائی کڑے غٹ فرق دے ڈیر غٹ فرق تھے آ فرق تھا اس تو دبیر انہوں نے تاس دبیر انہوں نے علمی بحث تھے علمی فرق تھے طالبان میں ویلے میں ہوتے پڑھا میں سے
بوج پاتې کیږي داسې زونه چې زه پټ پټ پاتې کوم ها دا زه نه شم ساتلې دننه ځاله د خیر کې سونه پورې ضروري اگر ته ما چې کم ضروري نه وسه پرېدم نه اثنت عشرة اسباطا امما پدې یو لفظ کې اسباطا امما دلته ډېر غټ سرازي ډېر غټ بحث ته پدې کې ها نحوي بحث ته پکې علمي وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا دا غدوهم إحسان دا الله جل شانو چه بني إسرائيل تا پا مقام تيه كي دا وبو غطا مسألة وا تا بيش دا وبو سا مسألة وا ديخوا سمندر نو سمندر وا كنا إلا كا سمندر وبا دسكوي سمندر وبا دسكو نهي مسلمان اگر دسكو با نه نه صفا اوبه پکار دي صفا د سکولو دپاره جدا اوبهوي او سمندر اوبه خو جدای خطرناکې اوبهوي ترخی یا تروي او څه ګندګي د ټول ملک هغه چېرته جمع شوي او چېرته سمندر ته جمع شوي که نه داسې نه ده نو ځکه دی اوبه غوښتې وي د چا نه د موسی علیه السلام نه نو الله جل شانو موسی علیه الصلات والسلام باره کې فرمایي چې هغه ته ما وحي وکړه څه مې وده وکړه وحي مې وده وحی مو ته دې خبرې وکړه چې امسا راواله او یو غټه ګټه دا پی وه دولس قبیلې دي او دولسو چینو بندوبست یې ولا سو دولسو چینو دلته بیا هغه مسله حل شوه په اوبو به هم دوی جګړې نه کوي اوبه ورکول خوږې اوبه ورکول دا یو احسان خیال هم دی د ګټې نه ولا رایستل دا بل احسان ناشنا خبره وه هغه نه بندېدل دا بل احسان خیال هم دی دولس چینی د هغې نه جاری کول دا بل احسان او د هغې جګړه ختمول چې د یو بل سره حسدونه کې دا بل احسان دونه احسانات دي الله جل شانو د دغې تذکره کوي ښه چې موسی علیه الصلاۃ والسلام ته وفرمیل واوحینا الی ام سوری واوحینا الی موسی او مونږ موسی علیه السلام ته وحی وکړه اذ په هغې وخت کې استسقاه قومه کله چې اوبه وغوښتې د هغه قوم د هغه نه سم ته وحی وکړه ان اضرب ته ووخه بیا ساکا پخپل امسا باندې پخپل کونټی باندې الحجره کانه فمبج ست دی کانی کی میتھڈ ډیر لوی تذکر کړو په صورت بقره کې دا څنګه کانه او دا چینی ته څنګه روان شي سونه دی غټ غټ سومرا سونه دی پلنواله او سونه غدواله دا تذکر مې تکړی ها فمبج ست منه 12 عینا فمبج ست فورن چې موسی علی السلام څنګه دا امسا باندې دا کانی فمبج ست فورن جاری شوی منه د اغینا اثنتا عشرت عینا سوچینی دولس چینی تروالی سوچینی تروانی شی دولس چینی تروالی اغل تب دادا کی اولبز راغلے دے بس پورتی بقارک فن فجرت منه اثنتا عشرت عینا سا فن فجرت ادل تراغلے فن بجست لک فرق تے بھی بجس چدے دام دا اوبور اوتو تا ہوئی دے اسیز نا او فجر ستا وی جاری کی دوتا ورنہ یو مانا لک فرق تے بک لک دن نو تورشا اصل کے بجس دیتا وی اوبا لک مقدار کی روتا سا لک مقدار کی روتا او انفجار ستا وی دیر مقدار کی اوبا روتا دیتا انفجار ہو نو سا مانا دے دوانو دا سورت بقری او دیکھ سا فرق تے فرق پک دا دے التا اللہ گورا موسیٰ علیہ السلام و سلام چبا کما امسا ہوالا نو اوبا با دا اغین روتی دا اغدول سچنونا نو سٹارٹ کے با اگر لگی لگی ہوئی صحیح لگی لگی ہوئی بیا با رو رو تیزی دی نو التا دا تیزو اوبو دا جاری والی تذکرہ دا دلتا دا اگر سلو جاری والی دا اگر لگ اوبو دا رو تو سدا ناول با دا اوبو پا قلار قلار بیا با رو رو سیوا کی دی مثال دسی دے لکہ موسیٰ علیہ السلام و سلام مبارک دا اگر دا امسا بارک اللہ فرمائی تقریبا سورہ طہ کی چی فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى امسا چې بیا وغورځوله هغه نه به یو نری چمچمار جوړ شو څه به جوړ شو چمچمار وته مونږ وایي نری مار ته مونږ چمچمار وایي او بیا وروسته وایي فاذا هی ثعبان مبین دا اژدها وه ثعبان څه ته وایي اژدها ته نو یا غټه وه یا نری وه یوه خبره کوه نو سوه په سټارټ کې نری وه وروسته بیا څنګه وه ابر ورو غټېده غټېده وایږي په دې دا هغه شانتې خبره ده ښه نہ خزا فم بج ست نہ امبجاس او انفجار کے دغه فر فم بج ست دغه شند هر یو لفظ نه دی او دغه صورت بقره کې چې د یو بل نه جدا جدا دی بدل دی دام هغه واقع دا هغه د قوا واقع دا الفاظ ولا بدل کړی دغه فواید د پاره
ډیر فائدی دی عجیبا عجیبا ناشنا خو علمی دی بس دا پک استاسو ذهن کې راتله ځکه مې دوی فم بجست بس جاری شوی منه دغه کانی نه اسنتا عشرت عینا دولس چینی قد علم کل ناس مشربهم هر یوې ډلې پیژندا مشربهم خپل مشرب زید اوبو د سکل وغه پیژندو یعنی هر سړی په خپل چینه کې و پردی حدودو کې باندې داخلي دو اځه وړکی کانی نه ګټو ګټ سو ګټو نه وظللنا عليهم الغمام وانزلنا عليهم المن والسلوى دي سر دري هايش دير غط غطا مسلوى دسا دري هايش غطا مسلوى اري هايش ولا مسلوى من الله حلق اري هايش خودي دا پاري چي ركبرن نور رازي چي مونن پازا بي هكبرن باران رازي چي مونن پازا بي باران پي الله جل شانو نكو زكا باران خلق دسا دا پار غوڑي چي بوتي ار سر اوٹو کی گنا صحيح دا او دل تخوراك سر آتلو تیار راتلو سا مسلوى منو سلوا راتلو سر راتلو منو سلوا راتلو نو باران خو الله جل شانو نه کو یو مسله هغه سیټ تک دویمه مسله دې د سوري مسله چې بر نه نور دی ځکه دا مصر علاقه او ګرمو ایکویټیریل ریجن دی تقریبا هغه سره نږدې په خط استوا د لاندې تقریبا نو هلته ګرمایش ډیر زیات الله جل شانو په وریځ راوسته نو هغه مسله مو له حل کړه کور د دغه د پاره نو کور نور د څه د پاره پوهیږي په دې باندې ابل دادا خو داسې قوم و که نه چې هجرت یې کړو مسله ډېره زیاته وه الله جل شانو دونه آساني ورکړه حیرانېدو خبره ده که نه عجیبه ده ګورې دا مونږ ته نه ښکاري مونږ خو وایو دا ښکلی بلډنګ دی لایټونه پکې لګېدلي مړه هغه به سمزه وه تاسو ته پته نشته چې سړی د کوره سړی وباسي که نه او باری بیا ذهني او داسې الله جل شانو وله منو سلوا مړه ځان اندلې رالیږي او بره د باندې وریځ هم سورې کی باران د باندې نه کوي او خوراک تیار راځي او داسې خوږې خوږې اوبه هم د باندې څکي د معجزې نه روتي اوبه هغه په تا باندې څکي نو بیا به تا ته پښتنو خبره مزې یو پد وي مزې صحیح مزې یو پد وي نور نه لا نوري الله جل شانو فرمایي وظللنا علیهم الغمام په دې باندې مونږ وظللنا سورې مو کو په دې باندې الغمام څه شی وریځ وانزلنا علیهم المن والسلوى دې وریځ هم ډېر قسمونه دي ښه ست غمام وي ست صحاب وي قرآن مجید دا مختلف الفاظ استعمالی وانزلنا علیهم المن والسلوى وانزلنا امنگ نازل کلا علیهم دیتا روم لگل دیتا المن والسلوى من و سلوى مترول خوراک بندوبست المن کی ما دیر غٹ تشریح کرد دا نن در سلور کال مخ کی پا رمضان المبارک کی چی دا من سے شیده تو رنجبین سے شیده دا المن والسلوى دا تورنجبین څه شی وو علما کرام مختلف تشریحات کړي وي دا چکنیا په شان دي سيزو چا به وي دا کڼ شانتي نه په دیونو پسې دغه شانتي او سيزو او د ګبین په شانتي خوږ او دا به دي له روزانه ورکو نه تحقیق کړي دی په دی باندې تقریبا دا هغه مشروم دی او دا هغه قیمتي قسم ته من وي سو دوی من نال من الله جل شانو فرمایي تورنجبین مولا راي ګرو وسلوا او شي مړزان څه او دا د ظالمانو حضرت ابو هرره رضی الله تعالی عنه فرمایل کدي چرتا دا ناشکری نه وکړه تر نن پورې به الله د امن او سلوا را لېږل موږ دا د دې ناشکری د لاسه موږ باندې بند دا به د قیامت پورې جاری وو ناشکری دونه خطرناک شی د الله جل شانو په سړي باندې اشته رزق بند دی دا موږ باندې دا راټیټ شوی دی رحمان دی کنه دا دې وجه ده چې را باندې راټیټ شوی دی کنه آ چې کوم ښه خلک وغم پکې سر وخوړو ځکه الله جل شانو بیا دا نه ګوري کنه چې لون کم یو دی وچ کم یو دی هغه یو شان برابرې برابرتیا والے جوړی ها کم دے وانزلنا امگا اولیگل علیہم دیتا المننا تورنجبین والسلوى مڑزان کلو امگا توی چی خوری من طیبات ما رزقناکم اغا پاک رزق چی مونگا تاسو لدر کردے دے سونا پاک رزق گورا اوبم خواگے لموجزین روتی اوبا او بل المننا والسلوى مڑزان و تورنجبین سونا پاک خوراک جنت خوراک چیدہ بسونا پاک خوراک دلتا ہو پی دوڑیم لگی دلی دلتا چاکا موٹل والی کنا پتن لگی اگر سفا اے خیال ساتھی کنا ساتھی کورم پتن لگی کلنا کل زنانا سیٹ تشی اگی کی پدے پشکال او پدے اڑ پا موسم کے پکی دا ٹول پر پر رکی غرزی دلی دا کچا گوخی مونگا خورو دا کچا کچا گوخی پکی پریو زی کنا دا غیبی اس پتے نا لگی اللہ جل شنوغ تیار را لگل پیکو دسنا دا جنت نا من طیبات ما رزقنا پاک سیزونه مدل درکړي بس دا خوري او ما ظلمون الله پر مو خو ظلم نه دکړي په دیوان مو خو زره خګړي ولیکن كانوا انفسهم یظلمون دی په چا باندې ظلم کو خپل انسان چې کله ګنا کوي دا الله ته نقصان نه رسي نه په بلچا ته نقصان دا ځان ته نقصان رسي
معصیت تا اللہ جل شانو گناہ دا اللہ جل شانو دا حکم نافرمانی دا اسیز دے چے پدی کہ تبل چاہتا نقصان نش رسولے چاہتا نقصان رسے زان تباہ کے زان دا اللہ دا عذاب مستحق گرزے یا بد جسم خرابی گی یا بد معاشرہ خرابی گی یا بد قبر خرابی گی یا بد آخرت خرابی گی وہ دا غینو کہنا دا سینہ دا دا خط دا سونا خطرناک کار دے گورا بیا اللہ جل شانو فرمائی دا دینا پس چے منگو لدہ رزق مزق دا سیزونه میں ولا ورکلا خلا فرمیدا ظالمان و اذا قیل لهم منگ دیتا دام ویلی چ اسکنو هذه القریہ اس اسی گئی پدی زکی دا پابندی دا پانیشت چ کرے راگے دا دا باندی نشت چ وزے دی زینا نو اسکنو بزل تو اسی گدا ستا وزے دے تا جی سڑے خپل کور کی دی دیر کی کنا بیارتے بس خ بیغم اسی گا خوراک ہم زمانہ کور نبرازی سکاک ہم زمانہ کور نرازی بجلی ہم زمانہ طرف افری گیس ہم زمانہ طرف افری تب سکے دا گسڑی زرا خپے بول خلے کنا جیسے کئی کنا دا سینا دا اللہ جل شانو فرمائی دی تو ما دا ویلیو جو اذا قیل لهم ہر کڑی چوی ویلی شو دویتا اسکنو هذه القریہ تاسو بس اسی گے اسکنو بدل دا پرے وزے صحیح دا التے وتے ویلی بصورت بقرہ کے ادخلو دلتے وتے ویلی اسکنو اے دوڑن کی غٹ فرق کاش چھ مخ تمی تر تکلا طالبان یا علماء ناس پہ کنا اس زما عمر غٹ غٹ نا جو اسکنو هذه القریہ چول اللہ جل شانو دونا واقعی یو دولت الفاظ بل شان ذکر کے دلتا بل شان ذکر و اذا قیل لهم هر کل جدید ویل شو اسکنو هذه القریہ دلتا اسی کے پدی مقام تیہ کی وکلو منها حیث شئتم او کم ٹیم چم خوخی بس خوری دا پکی نشتے سار ماس پخین ماسوتن نا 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 بالکل بس دا بس دا پابندی پتہ وخم دلنے دا مقرر کرے او سو زیم دلنے دا مقرر کم زی کی بس خوری دا کم زی نا خوری بس خورا او سنگ خوری بس خورا خواه وقولو حتتن خویو انسانیت از دکی اللہ فرمائل بنی اسرائیل دا وقولو تاسوائی حتتن چی خدای زمان گناونا معاف کی بس اخپلو گناونا بخن دا اللہ نوارد حتتن خدای زمان گناونا معاف کی دیبا آغا حنتتن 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 آغا الفاظ بیوی کنا بار بار تذکر میں تکڑی دا آغی خواز آود حل الباب سجدن اللہ و تو فرمائل تاسو سکوی تاسو سکل دا دروازی تا داخلی گی دن دی خار تزی خینو التا بس جدو لگوی او نغفر لکم خطیئاتکم دی نتیجہ بدائی زما د شکریہ چې زما استاد گناہوں او خطاګان معاف کما سنزيد المحسنین او چې کم خلق اغه نیک خلق تی او دا کاریو کو اغیل غب نورم سیوا ورکم اصل کې الله جل شر دا استغفار صرف د دې د پاره نه غوړی یاد ساتي زما گناہوں دی معاف شي نه پويږي استغفار صرف د دې د پاره نه چې زما گناہ معاف شي استغفار د درجات د بلندۍ د پاره کله نه کړ اسه د پاره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل زس د پاس اویا پیری روزانہ استغفار کو دا اللہ نا بخنا غواڑ توبہ باسم اللہ جل شب قال انا فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تاخر اللہ جل شانو چ دغل تکم مغفرت ذکر کڑے دا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سوا دا غد درجات و بلندی و دانش نبی علیہ الصلوۃ والسلام چرتا گناہ کڑے وا پیغمبر نے گناہ نہ کی وہ کہ پتی نکل نہ کل استغفار دست پاری درجات د بلندے د پاری ضروری نہ چتا دی گناہ کڑی نہ استغفار کے گنی دسے بغرزی الحمدللہ اللہ جل شانو فرمائی سنزید المحسین اس کم نیک خلق تیو غی استغفار کو داخل کرنے کو غیر خوب نورم درجی بلندی کم استاذ تاسو گناہوں ڈیر کڑی استاذ بگناہوں پی معاف فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم الله فرمي كم خبر چ ما دي تکڑی جانو غشے بدل کو گورا ا خبر بدل کے ما تے معافی و غڑ دے ظالمانو غنم گو ما وتے وچ التا سکوی چ زین سجدہ لگا وی دین اخری شروع بل شانت تل دن پدنگ چو گور روانو ول اللہ جل شانو فرمی زما ار خبر دی بدل کڑی دا اللہ جل شانو فرمی دین نتیجہ ار و دے فارسلنا علیہم رجزا من السماء دی لما دے لوی عذاب ور رج ستا ہوئی یو عذاب بھی بس عذاب رج ہوئی لوی عذاب فارسلنا مونگ راولے گو علیہم پدی باندے رج زن آلوی عذاب من السماء دا اسمان نبی مکانو یزلیمون زک ظالمانو کنا سو ظالمان ظلم پخپل کنا ما وزر بس دغا چلو کنا اللہ جل شانو فرمائی دیسے کو منو کم خلق دا ظلمون کی خواہ استغفر اللہ